الرحيم إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا د دې جن الله جل جلاله فرمای چې جهنم دا مورچه ده دا مخکې چې کوم بیان وشو چې الله فرمایي چې شپه مې پرده جوړه کړې ده او ورځ مې د معاش لپاره پیدا کړې ده بره مې در باندې اسمانونه جوړ کړي دي نور دی نو دا بیان الله جل جلاله د دې دپاره نه کوي چې ګنې دا له کیمیا او یا چې کوم دی نو د بایولوجي او د فزیکس کتاب دی دا خبرې د دې دپاره ذکر کړې چې په دې تاسو غور وکړئ په دې باندې غور وکړئ ان په اختلاف اللیل والنهار او بیا والفلک التي او السحاب المسخر بین السماء دا ټولې خبرې چې الله ځای په ځای ذکر کوي د دې دپاره چې سړی په دې باندې غور او فکر وکړي چې دا د دنیا معاش او پیسې وګټې او ژوند تیر کړي او بیا سړی مړ شي او خاورې شي نو د دې دنیا د جوړولو خو څه فایده نه شو د دې خو مثال داسې شو لکه د سیند په غاړه باندې یا د خوړ په غاړه باندې ماشومان ناسي او د شګو نه کورونه جوړه چې کله بیا روانېږي استوران کې بیا به دغه شان چل وی نو داسې نه ده بلکې د دې ټول حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه یو ځل خپل خدیب ته وویل ما ته تقریر وکړه کله دروغ وایي کله د جنجا باچا قصې کوي کله بل ملا ته کنځلی کوي کله مقتدیانو ته کنځلی کوي داسې نه ده هغه خدیبانو بس ټیک ټیک خبرې کولې الدنیا حلوة خضرة حبت بالشهوات وتحلت بالأماني وتزينت بالغرور دا دنیا شنه ده خوږه ده خو دا کوم شینوالی خوږوالی چې پکې ده ټول دوکې دی دا به ختمیږي یو ځل و من وراء ذلك سکرات الموت بیا به د مرګ جټکې راځي او بیا چې کله د مرګ جټکې راشي نو بیا به سړی ختمیږي نه بلکې والعقوب بین یدی حکم العدل بیا د عادل باچا مخې ته سړی وردیږي ویجزی الذین اساؤوا بما عملوا ویجزی الذین احسنوا بالحسنی چې چا ښه عمل کړی ښه بدله به ورته میلاو شي بد عمل کړی بده بدله به ورته میلاو شي نو هغه مقررین چې وو هغه به د خلکو تعلق د الله سره جوړو خلکو ته به د آخرت فکر ورکوو نو ځکه الله فرمایي چې ان جهنم کانت مرصادا جهنم چې دی نو دا مرصاد دی مرصاد دا ویلې کېږي مورچې ته او مرصاد داسې دی چې په دې کې پرشتې ناستې دي او دا پرشتې چې کوم دی نو دا به د انسانانو نگرانی کوي دا نگرانی به داسې چې دا به ګوري چې کوم سړی نیک عمل دی نو دی به د جهنم ورپورې نشته به شي لاړ به شي مخې ته دا ان یوم الفصل کان میقات باندې ولاړ تاسو وایئ که نه ان یوم الفصل کان میقات بېشکه هغه ورځو د فصل دا میقات دی فصل معنی د فیصلې او میقات چې د هغې وخت مقرر وي وخت یې مقرر دی او په دې وخت مقرره کې به بیا د سړی نه تپوس کېږي یوم یون پخو پی سوری په کومه ورځ چې په شپېلۍ کې پوکې ووالی شي شپېلۍ یا درې دي چې یو شپېلۍ ووهلی شي نو په هغې باندې به دا خلک دغه شي داسې اوتر اوتر شي چې دویمه ووهلی شي نو بیا به دا دنیا ورانه شي او چې درېمه ووهلی شي نو بیا به خلک په قیامت کې راپاسي او یا شپېلۍ دوه دي چې دا یو شپېلۍ ووهلی شي نو اول به خلک اوتر کېږي او دا شپېلۍ به دومره اوږده او تیزه به چې بیا به ورسه خلک ایسته مړه شي او دا دنیا به ورانه شي بیا چې دویمه شپېلۍ ووهلی شي نو قیامت کې به خلک راپاسي شپېلۍ دا اسرافیل علیه الصلوة والسلام په خوله کې نیولې ده یو ښکر شانتې دی او تندی ښکته کړی دی او بالکل تیاره ولاړه دی چې الله ماته حکم وکړي زه شپېلۍ ووم فتأتون افواجا نو تاسو بیا راځئ ډلې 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 یهودیان ځان له ډله ځان له ځان له په خپل امام پسې ورپسې او د چای چې خبره منلې دنیا کې باغې بسې بره رواني او الله مخې ته به وردېږي وفتحت السماء فكانت ابوابا اسمانونه به کلاو شي نو دا بیا دروازې دروازې د دې نه دا معلومېږي چې اسمانونه چې دي نو دا مستقل جسم لري او په دې کې باقاعده دروازې دي دا به کلاویږي دا حدینګاه نه دی دا ځینې خلک چې دا د عقل نه ډېر متاثره یو شریعت نه مني دا وایي نه دا حدینګاه دی چې کوم ځای کې د سړي نظر ختم شي نو هغه شین شین ښکاري نو لهذا برسه نشته دا غلطی خبرې دی سلمانی ورسې دی باقاعده جسم دی پاکی دروازی دی
دا دروازه به کلاویږي او دا غینا با قیده پرشتی را گزیگی یوم تشقق السماء بالغمامی و نزل الملائکه سوری پرقان که اللہ پرمائی دا با کلاوشی پرشتی و دا دین بیارا گزیگی دا خلق سر به حسابو نکی و سیرت الجبال و پکانت سرابا دا غرون بروانشی نو دا و بیئی سراب سرابو دا دوکی تا وی چه سلا دا لر نوزی تا گوری ال تا اوبخ کاری کتاسو بیگر کردی پا دی اوڑی که سلک بانی روانی پا دی روڑ بانی نو لری پا دی روڑ بانی سلی تا اوبخ کاری لکه دا چه اوبو لاری اچه ال تا ورشی نو بیا اوبا نی نو دق رنگی دا غرون با دیسی دا با دنن ندد شوی دا با دیسی زره زره شوی چه لکه دا با تا مخی نو غرخ کاری ولیکن دا با بلکل ختم شوی اللہ جل جلالهو دا دی غرون بارک یو سور حقی که پرمائی چه هومیلت الارض والجبال پا دکتا دکتا واحدا دا اولنه کیفیت دا چه غرون بوٹا کولیش دا کمری با بکیماتشی دا قیمتی کانی با بکیماتشی بیا دا غین ورستو چه سڑاو تا گوری دا با دا رنگین وڑای بشان تخکاری و تا کونو الجبال و کل احن المنپوش دا با دیش کاری لکا رنگین وڑای چه دا غین ورستو بیا دلشی و بست الجبال و بس او بایو ایس الونکان الجبالی پا قول ینسپو حرب بی نسپا دا با اللہ جل جلالو والو زیده با دیش دلی دلی شی او بیا چه داستا شی دا با اوم اگلی شی نو تا تا چه با گوری تا تا با غرق کاری خدا با رو رو کمیگی کمیگی مگین جورت با پریوزی او دا غیر نوست بلکل دا دنیا حوار شی این جهنم کانت مرسوادا نو جهنم بیا مرسواد دی دا دیزن اللہ جل جلالو لس احوال زکر کئی دا جهنم دا پار دی رولو دا خلکو دا مرسواد ببارکی چوکای موتویلی شوی دا او چاویلی دا مصدر دی پا مانا جهنم تیار کلی شوی دا عذاب نپارا خو حسن بصری سے بیلی دی چی نا اصل کی دی سی دا چی پا دی جهنم دا پاسمان یو چوکای دا پا دی که پرشتی ناستی دی دا دی چوکای نا پوری غلا بیا جنت تی او دا چوکای دا دی پولیس ویرات پا خلکی دی جهنم تربت نو چی دا سڑای ور چی نو آبا اخبال جائزه وخی اینوسی چی وطا وی چی پرشتی ووری چی ٹھیک دی نو بس پوری باسی جز جنت تلات شا اللہ دی زمان نصیب کی اینوسی نئی دا با جهنم تورو لیگی اوی چی دا شریعت دا حدود دونا غوخت دی نو کل کل تواغی چی پا عقیده کی وران چی او کل تواغی دا پا عمل کی وران چی نو چی دا پا عقیده کی وران چی اغیطا کاپیر وی اغیطا منافق وی او چی پا عمل کی وران چی اغیطا پاسق وی دا انسان خپل حد دی او حد دالی چی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون شیخ عسیمین وی چی دا دی حد نواغوختو ندی باغی شو مثال با طور بانی واس نور ٹک دے عقیده برابر دا نور منزونم که افسار منزونم که مثلا نو دے ورکوٹ باغی دے مسخوطن منزو سنا که داغین لگ لوی باغی دے منی نا سستی کئی نو رو رو دا بغاوت درجی دی نو دا سی دا عمل دا پرخودون رو رو شروع کی گی او اخیر پا کوپ ربانی ختم شی نو دا دیسی قسم خلقو دا پار جہنم دے لا بی سین فیها احقابا دیو با بکیو سی کی احقاب احقاب دا دا جمع دا مفرد حقب رازی او حقبهم رازی دا دی خلقو معنی کردی دی چاوی لیش سلویخ کالو تاوی سوکو اتیا کالو تاوی سوکو سلو کالو تاوی سوکو مقدار نده معلوم خو باہر حال لیوی زمانی تاوی مشہور دار چی یو حقب اتیا کالو تاوی نو سوال دا پیدا کی گی چی بیا خو بیستا ختم شنو جہنم ختمی گی نو پا دیزا کتاس پی اصول ازدہ گئی دا قرآن کریم پا آیات بانی دا پوید که دو طریقہ دارا چی دا دی قرآن کریم کی دا دی پشان نور آیتون سوئی دا دی مضمون بل زکی سنگ دے او دویم نمبر دا چی احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی آیت پا بارکی سوئی چی منگو سر دو خبری جمع نکو یو دا چی قرآن کریم کی دا دی پشان دی نور آیتون کی دا دی تفسیر سدے القرآن یفسر بعضه بعضا قرآن کریم دیو بل تفسیر کی او دویم نمبر دا چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارکی سوئی زکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارکی خو قرآن ویچی لی تبین لیناس منزل الیہم نبی علیہ السلام سوئی دا غی تفسیر وہنگ دا نبی علیہ السلام نے ازدکو کم سڑای چی دا خبر رکی چی نبس قرآن کریم پورے دے تبیان اللی کل شہن قرآن کریم خود ہر چی وضاحت کردے دے نو حدیثو تا پا کسی ضرورت دے نو تا پوستی بکار رکی تراشن مخواہ تا کینے منز بسنگا کو چی تاوی چی حدیثو تا ضرورت نیشن منز بسنگا کو دا منزد چلتا ماتا وخواہ چی عشان منز بکو حج بسنگا کو زکاة بسنگ ورکو روجی دنی اولی سب پروگرام دیتا ماتا لگ وخواہ چی سب بکو نو دا حدیث و ضرورت قرآن کریم تا تفسیر پا توربانی دے چی دا نبی علیہ السلام وینا و قرآن کریم دا پارا تفسیر دے او چی دا نا کسی لے پی ویات راوالی چی نا نم دی آیت کی خودک نا ننگی دی شیر دا احقاب دی نو بستی ختم بشی
نو خود بدلتے ہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں اور ہوئے کس درجہ پقیحان حرم بے توفیق. قرآن کریم سے فرمائی نو قرآن کریم باقاعدہ ویلی دی چ پزوقو پلن نزیدکم الا عذاب عذاب کمی بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب. سورہ نساء کی اللہ فرمائی دی کافر جہنم کی پراتری چ پوستہ کے سوزی نو اللہ بھی بل پوستہ کے پیدا کی چا سوزی اللہ بھی بل پیدا کی چا سوزی بل بھی پیدا کی نو مسلسل بد کریں گے پرودی خالدین فیھا ابدا ہمیشہ مو کی پراتری ان کافر جہنم نے بیارا واتا نشتے دے. حدیث شریف کی راغلی دی امام مسلم نقل کرے دے صحیح کتاب دے حدیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر گنو سندوں نے نقل کرے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سے بور شمن جہنم نہ بخلق رو با سب بیا بلار شم سجدہ بولا کوم اللہ برات بیا ایجاد کی نور برا با سب بیا بلار شم بیا بس سجدہ بولا کوم نور برا با سب دا غین اورست بیا نبی علیہ السلام فرمائی چیا ربی ما بقی فی النار الا من حبسه القران. اس پہ جہنم کی آغا خلق پادشو یا قرآن گیر کری دی دا چا بارا کی چھو قرآن ہوئی چھو خالی دین فی حدا وہ کس تپراتی نو چی دا آیاتو نا دی سر اولا گے نو مانے دار جہنمی بد جہنم نا نراؤزی. او یو علم دا ابن زید نمی دا خویلی دی چھو دا اللہ بسین پی احقابن پا دی ورستانی آیت بانی منسوخ دے چھو رستا آغا آیت را روان دے چھو اللہ جل جلالہ پرمائی چھو از دا جہنم کی بیدا سزا نورم سوا کی کمی گی بنا بلکی زیادی گی با دا جی سزا میں نور ہم سے واقعی کمی کی بنا نو دا غید وجہ ندا آیت منسوخ دے کہ دینا سوک دا مانا را اوباسی چیرا نای اوزل بجہنم ختم چی نو دا خبر ٹک ندا بلکہ ارست برازی پا دے ہندوستان کی قسم قسم سیمپل و نمونی پیدا کردی دے اللہ سرک زین خلق دیسی واقعی بداول چیرا جہنم بختم چی اوزل او زین پا گیدیسی وچی آگی ویل چی نا کہ جہنم ختمی گی نا خود دم رو بشی چی بیا باوس خلق عادت چی نو کل ما نزجت جلودهم بدلناهم جلودا غیر بیا سمانا دا عدد کیا دا بگی نیشتے چگی بو ہی سوری بو ہی اپراتا بوی بگیستا دا امو ملگرہ بڑی صحیب آباد کی اگو دیر جاتا عجیب سڑا ہو ایو زل ما تا مولی سے بیلی ویلی پندائی خکارا کرو ماس کو تن دی ماشو تا ما او تجل کتا پندی دیولی خکارا کرو ویلی چی دا خو دی ماشو اللہ مخلوق دیل اللہ بگی دی کی رزقی خود دیما بدی خو کی پرے چک پر رزق دیو خوری ایو زل ایو زل کی کار کرو سری مچے را پاری شوی ما او تا علاقان تیو ملنا کہ اس سے زیما کمڑی کرو مولی سے تا تسوی تا جی تی چی چلے ملنا بل پرے دا بس تا اللہ مخلوق دے تسل وجنے بس تا کار کرو مالی و بیشی چی ہوئے نجی شو ما دے زوی ویلو مولی سے بل تا مچائی آدھے بکور کسیم مار کار شو اللہ دے گر وجنے بینا دا خدا مخلوق دے تا قدرت چانو چا پا کلم دا کارن را وزگار شد ما ترجمی لے براغ کیبا ناسو دا قشان آیت بابکی راغ چی کافیر با ہمیشہ با جہنم کی چی ما با ترجمہ ختم کماتے مولی سے بچو با ہمیشہ با گیستا سوزی نمال پراتا بھئی دا نور دا اللہ دے دا بندہ دا اللہ دے حکم و پیسلہ دا اللہ دے پروت بھئی بگی گنا زان لے بدوا کہ جنہ نے بیخی جو لکتا بدیا رو روزی نمال جنہ جنہ نے بل چلا مشتا ہے گوارے اللہ غفور رحیم نے بسی بدے اوست عادت کی نمال جنہ چلا چکے زمان خواہ مو دی ٹھول لہو باس خواہ زمان خواہ نہ دا دا قادر مطلق ویسا لے دا مو کی کارا نشو لارا لے نو آگا دا قابا دی بو بکی برد نسکی بدی جہنم کی برد سمانا دا دا برد مانا خوب ہم دے چو دا کی گی بابا کی نا یہ خیوبو بہتا نہیں ملاوی گی یخ ہوا بوتا نہیں ملاوی گی برد و ریح ولا ذل ولا نوم معنی القرآن دا زجاج وی دا دری وانا معنی کردی دیش دا ٹولی پک خپل زیبانی ٹک تھی نو دیشی اوبا بوتا نہیں ملاوی گی چی دیولا فائدہ ورکی یو زمحریر دے پا جہنم کی زمحریر دیر زیاد یخ دے نو اگر زان لیو عذاب دے گورے نو دیشی یخ اوبا بوتا نہیں ملاوی گی چی دیو اس کی دیسی یخی بو وطن نمی لے ہوگی چیزی لے پیدا ورکی بلکہ بزان دوم رئی خیچی دا گرمی نا بزیاد خطرناکی پا دنیا کی جتون نا گرم ترین علاقی دی باقی خلق اسی گی پا چکم سر ترین علاقی دی باقی سکنو اسی گی باقی سکنی شیو سے دے دا سخت اقنی دا گرمی نا زیاد خطرناکا دا نو لا یزوقون فیہا بردن ولا شرابا سوئی بگی الا حمیمن وغساقا حمیم ببکی وغساق ببکی دا حمیمن استثنان دا بردن نا او غساق استثناء دا شرابن نا حمیم ستا وی گرمو بوتا وی چاویلی دی چی حمیم دا جہنمیانو اوخی دی چی دا جہنمیانو دا اوخی با بایی کی پا اڑن کی بچے میشن دق اوخی بس کی او صحیح خبر آگا دا امام نحاس دا دا لغتیو امام دا اگوی و اصل کی حمیم دا دا گرمی نجوڑ لے تبی تا حماوی زکر بدی کم دا انسان وجود گرمی حمام تا حمام دا دی وجی نوی چی باگی با گرمی و باوی خلق و باکی لمبل نو آگی تا حمام وی نو دا حمیم مانا گرمی دا گرمی بس ہر قسم گرمی چی دا بوتا ملاوی گی غساق مانا بدبودار
انتهائی یخی د جهنمیانو د زخمونو هغه بیدل اینی او زوی دا سخاوالی به پراته دق به بکي نور بس نه دغه سخاوالی به پراته وي بدی کې بدی وسته پراته وي الله دې موږ وساتي جزاء وفاقا. دا زموږ یو مولوی صاحب و د اسلام آباد نه موږ را روانو ما ته وی چې بریلی هم سبا الله سکی نو ما چې خپل بنی سه وسکی کوي اوسه وجه نه دا په دې پرېښې کې چې کوم پیدا شوی دی او دا خلک به چې دا پیغام وتن دې سبا الله سکی ما خپل بنی سه وسکی نه کوي به ما دې ته ډېر پیغام سړی ما ورته ستا دماغ خراب دي ځان له کلمه ووایه نیکي کوه بدی نه ځان سره څومره چې دې وس کېږي محنت کوه او نور به الله ته پرېږدي الله خپل بندې دي چې څه وسکی نه کوي به وسه کنه مسله به بیانو د دلیل په بنیاد چې کوم موږ ته راجح کاری به وایو خو لیکن د چا غم به د هغې نه زیات نه کوو زما والدین محترمه ده ما ورته بل ویل چې مور ته درخواست کوو ته داسې وکړه چې دا کوم زنانه چې بیماره وي که نه یا څوک سړی بیمار وي نو د هغې د مور نه بې زیاته مه خفه کېږه ځکه چې هغه مور سلک ساعت جړوي ته چې کور ته ټول اوس پسې ته جړې ما ورته ته د مور نه د هغې زیاته مه خفه کېږه نه دا د الله جل جلاله ته پرېښوده غواړي چې څه وسه کوي نو کوي به وسه زموږ خو چې څومره وس کېږي زموږ خو د علماو د دې فساد په دې منځ کې چې څوک کنځلې کوي څوک یو بل ته کافر وایي د هغې په منځ کې موږ ناست یو موږ داسې د اصلاح خبرې کوو چې نه داسې مه کوه وروره داسې مه وایه داسې مه کوه موږ دغه کار کوو مداهنت نه دی خو شریعت راته دا ښولی دي چې بې ځای چاته کافر مه وایه نور به ورسه الله څه کوي نو کوي به وسه جزاء وفاقا وفاق په معنا د موافقت سره دی دا کوم بدله چې الله دې ولا ورکوي نو دا بدله د عمل موافقه ده لوی شرک یې کړی دی نو لویه سزا ولا پکار ده ګنده عمل یې کړی دی شرک نو ګنده سزا ولا پکار ده لا ذنب اعظم من الشرک ولا عذاب اعظم من النار شرک د ټولو نه لویه ګناه ده او شرک ځکه ګناه ده چې دا سړی لګیا دی د الله سره شریک جوړوي په حکومت کې الله زما سره نشته دی وایشته الله زما سره نشته دی وایشته نبی علیہ السلام فرمائی اللہ فرمائی چې دا بندیان ماته دروغجن وي ماته کنځلې کوي الله زما سره شریک نشته دی د الله سره شریک شته دا ولی سو انهم کانوا لا يرجون حسابا دا خلک دي سو چې دی امید نه ساتو او د دې عقیده نه و دی نه یریدل د حساب کتاب نه و یره وي ډیر خسړای دی خو لک سیکولر شان دی دا ډو سړای نه دی سیکولر دی ویل دی چې نه مړه خو بس څه به یې به نه وي زموږ یو ملګری و هغه ویلې ویل په دې اسلامیه کالج کې وایي یو سړی و دهري و هلک او یو بابا و هغه دا صفائی کولی ویل هغه خو مسلمان سړی و ویل دې دهري و ته وویله چې بابا ته دا هر څه مني چې دا جنت دی او دا جهنم دی او په قبر کې عذابونه دي خوشحالۍ دي هغه ته چې یو زوی زی خو منه وه وایي دې سړی ورته چې مړه دا په قلاره کې نه سم نشتی ویل بابا ورته ویل چې که څه نه ایسته څنګ ته وایي خو خبر به ختمه شي خو که رابد ایسې نو څه به کوې ستا د وینا مطابق ته وایي سم نشته که نه زه ایسم نه یي خو زه ټیک د ختمه به شي خبره خو که راپاتې ایسې ودېر دنې بیا به څه کوې نو بس هغه ایسته لاړ ویل توبې وایسته چې دا خو رښتیا موږ کوو ان مدعیان در طلبه شي بیا خبره نن کان راکې خبر شو خبره شي باز نه یم وایي دا کوم چې نیغ نه کېږي په دنیا کې جنګ چې کېږي رسنه نه خبر نه دی او کوم چې خبر شو دی د هغې نه بیا آواز نه راځي نو بیا هغې حل نه وایي نو کانو لا يرجون حسابا دیو د حساب امید نه ساتو دیو ریدل نه د الله نه د محاسبه و ساړو سه پروا نه وا او کذابا مصدر د مبالغې د پاره او معنی دار چې ډیر زیات دروغ ویلا نو الله فرمایي چې ولې دسی سبا نه الله وایي دسی نه دا کل شی احسیناه کتابا دا ټول هر څه مونږ راګیر کړی دي احسیناه مونږ راګیر کړی دي یعنی پرشتو ته مې حکم کړی دی لیکلو نو هر څه لیکلی دي لديه رقيب عتيد كتابا مصدر بمعنى ده مفعول سره ده مكتوبا نو احصيناه في مكتوب اي كتابا يا بمعنى ده مكتوب سره ده نو احصيناه مكتوبا او يا ده كتاب بخبل معنى باني ده نو احصيناه في كتاب نو حرف جر ما حذف شو نو منصوب بنزل الخافض وتوي فذوقوا الله بتو فرمائي وسوسه كي عذاب خوند عذاب چا درد ده فلن نزيدكم الا عذابا تاسو له موږ د عذاب نه الهو بل نه زیاتو دې آیت مبارک ابو برزه رضی الله عنه فرمایي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي چې په قران کریم کې د ټول نه سخ آیات دا چې فزوق فلن نزيدكم الا عذابا الله دې عذاب نه موږ ساتي او دې سیدا چې
د عمل د بخلو د پاره الله د عمل بانه غواړي. ګوره یو محدث ته وفات شوی دی، نو دا خوب ذریعه د اطمینان سره دلیل نه دی. د نبی علیه السلام پیغمبرانو خوب وهي، وایي ما په خوب کې ولیدل، ما یې تپوس وکړو چې څنګه چل وشو ورسره. ویل چې هغه د دنیا هغه ټول پروګرامونه او هغه ټولې ښې بدي او درسونه هر څه بالکل پیزې لاړه، بس هغه د شپې چې دوه رکعته کول اقرت الله قبول کړه او ایسته پی وبخله. نو دې چې څه عمل پکار دی، چې عمل الله د سړی ذریعه کې چې بس قبول کړي ایسته مې وبخي. څوک یې د اوبو په ساس کې بخلی دی، څوک یې په دوه رکعته بخلی دی، مسلمان ورسېدی. نو دې چې څه عمل پکار دی چې الله ته ورنږدې شي، بس قاربوا وسددوا، بس دې چې کار وکړي چې الله ته نږدې شي. او د قران کریم طریقه دا ده کنه، چې قران کریم نه سړی مایوسه کوي او نه سړی ډاډه کوي. بیخي ګوره، الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان به د امید او د یرې په منځ منځ کې. نو کله چې قران کریم د بدو خلکو حالات ذکر کړي، د جهنم حالات ذکر کړي، نو بیا پسې د نیکانو خلکو حالات ذکر کړي. او چې په کوم ځای کې د نیکانو خلکو حالات ذکر کړي، بیا پسې د بدانو ذکر کړي، چې اسې نه چې سړی بیخي مایوسه شي او بیا بیخي ډاډه نه شي. ګوره مسلمان ورسې، نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ لے گل یمن تھا، وہ تو ویل چ گورا یسرا ولا تؤسرا، خبر خلق تو اسنوی گرانوی ما او بشرا ولا تنپیرا، خلق مو مدن پیرا کوی دا کم چ داخل لگ دی منبر تو گئی چ کنا، او جی حضرت عمر سے بپ جامو کی ٹوٹی لگے دل وی او وچ روڑے بیرا گستا و بو کی بیوالو بے بے کھڑا، نو دخل گو داخل چ بے ٹوٹی جامی گستا گنی حرام دی، او دا پستر ډوړی ګینه خوراک حرام دی. یو خلک وایي رب دا خدای مسلمانۍ ګران نه دنو استم ته پریخې دنو طالبان مولیا نه ته پریخې ده کړه دې په ځمانه او تخلق ویل چې نه تا خدای حضرت عمر سره خپل عملو خله جدي شي وشي، ګینه پستر ډوړی هم ګنا نه ده، خستی چې امي مغوستا ګنا نه ده. خو ګنا دوه خبرې دي، یو دا چې چاته سپک ګوري او یو چې په حرام دی غستی. چې خلکو ته پکې سپک نه ګوري، پر دې حق ورکې او حرام باندې نه وایي. اوندا نبی صلی الله علیه وسلم نه چا دې من نه سره چوغره وړو سستا تنگو دا کپونا، نو دا دن نه لاس را وایستو او لاس مبارک ونی. نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل ناسته، جابر رضی الله عنه پتیله باندې کړل غوخه بخی، نو ویل چې راوالې دي، نو ولې راوې چې خرم، نو یو ولې ولو کنه بیل سلام خوړو، ویل بل لکه نو بلې خوړو، نو بل لکه نو ویل الله رسول په دې چیلې کې دغه دوه ولې. نبی علیہ السلام ته فرمایل چې تا ما ځان سینې ویلې، بس تا بلاس ورکه تکه ولې ولې بدې دراغسته. نو د نبی علیہ السلام زوق برابر و، د ولې غوخه پستی مغه خوړه. خو قانون دا دی چې نو سړی بے خوری او شکر به وباسي، او چې نه نو بیا به صبر کوي. زمون کمې دا دی کنه چې یي کنه نو شکر ته پام نه وي، او چې نه بیا بے صبری کوه، ګوره زه دې موندلی یم او دا دې چې چللې واغه چللې سي بنه وایو مسلمان وایي، بس ګزاره به کوو، چې نه صبر به کوو، چې نو شکر به وباسو. او لئن شکرتم لازیدنکم، یا نورم زیات کړي. اخي استه ګاړه کې ګرځم، یو سړی راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواله، دا یخته دي چې ببر ببرو جامې کمزوري وي. نبی علیہ السلام سے پیسے میں سے سمال لے سشتے ولی اللہ رسول ڈیر دے گڑی دی و بیزی دی و خان دی دا زمانے و خان دی چھو لگے دی زمانے دا جیلائی ہوتے ہو کسی دیسی موٹر دی زکر چاہو پہ سہرہ کے پاگی کرسے دل نو نبی علیہ السلام چکل اللہ چاہ مال ورکی نو اللہ دا خوخے چی بدی بندہ بانی دا غی اثر کارش چی اثر پیخ کارش یو سړی راغی د الله رسول زما دا خوخه د جامع می خېستای زما دا خوخه د خوراک می برابرۍ دا به تکبر. نبی علیہ السلام ملنا حق پټول او خلکو ته سپک کتل تکبر دی، چې دلو صلی الله توفیق ورکړي خې جامع دی غوسی بل سړی ته سره سپک ګوري سپک وته مګوره. او ما دې چې خلک هم لیدلې چې پاکی جامع غوستي کنه، نو خو تاسو خاجه مول نه پریدیسته دیګه کې زما خاتم ور دیګه دقه کار ګونه ده، پاکی جامع غوسته ګونه نه ده، خو دقه کار وسی بیا ګونه ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام له مصر نه چا دغه را لګل وی توري موزه غیب خپوکړي، توري موزه تکي توري وی د مصر بچا را لګل وی غیب خپوکړي. او چې نه بوج به نبی علیہ الصلوۃ والسلام صبر کاوه، نو قانون دغه دی. نو قران کریم ورې څوک مایوسه کوي نه ها، نو زکه وته فرمای چې ان للمتقین مفازا، لس بشارتونو دل د ذکر کوي زیری لس. او دا قران کریم طریقه ده، مفازا دا ویل کېږي د سیر او د سیاحت ځای، چې جنت به در سیر او د ګرځېدو ځای به وي. یا مفاز ویل کېږي کامیابۍ ته، موضع فوز و نجات و خلاص. عربو به دا کار کوو کنه چې کم کار کې به تفاول نیکپالی به کوله، نو یو څیز به نوم دیسې ښودو چې هغې نه ښه نوم راوځي. لکه هغوی به قافله هغې ته ویله چې کم به تله خلک په سفرو، هغې ته به قافله ویله، قافله خو واپس راتلونکو ته وایي. په دې ټکې کې دی مانې سې مانې ښودي وږي نه الله دې واپس روغ راوستی کا، چې مار بچی چلے ہو یا لڑم بچے رہا تو سلیم آئے ہو، سلیم خروخت ہوئی
خدا نوم یو لدی چې خوده شي بده نوم کې مفازه د صحرا نه و چې د وبو کې نه او د وچی شګي سره چاپی رغوري صرف شګي شګي ښکاری دي به مفازه ویلا د کامیابی معنی پکې و چې ګنې الله دې دې صحرا نه روغ راو باسا نو مفازه نه معنی د کامیابی زه مفازه نه معنی د سیر او د سیاحت زه کله مفازه نه معنی شي د سیر او سیاحت زه نو د حدایقه تفسیر دی نو د سیر سیاحت زه خو بس د حدایقه باغونه دي نو او حدیقه هغه باغ ته ویل کېږي کوم چې چاپېرې دي دیوالی او که مفازن د کامیابۍ ځای ته وایي نو بس حدایقه بیا تفسیر د دې نعمتونو بیان دی موږ ته چې څه نعمتونه بوي او حدیقه هغې ته وایي چې و اعنابن ګوره خپل ذوق برابر کوي ښه داسې باغ چې په هغه کې انګور دي دا ولې وایي موږ یو ځل دغه ته په چکر تللي وو کومراډ ته پخوا دي هلکانو زه بولې ماته چې هلکه ما مو اوس بډای بل چې نه ځو چې لاړو بس دا غټ غټ دې طرف ته مونی نه دي طرف ته مونی یو طرف ته سین بهږي نو چې مازیګر شو بوته مې زونه ولې ته ګوره څنګه ځو موږ درې ورځې راغلي مال دلته څه دي پوره غړه خالي لوګان دي هغه ته مسړی ناست دی او لوګان تاسو نه خوري نو څه دي دې ځله په چکر لاړ شي بندیانو د الله چې چرته کې خوراک پکې وکړي مثلا من دې دا ونه غټه دا هغه ونه غټه دا دومره ونه پیړه د دلته تور چینه دلته شنه چینه دلته ما خو شو په خلاره کې نه دا سم چې راوړل دا وخوره وځي چې زه ویرا نه نه تلل درې ورځې بدل نه شي مستې نه شي مې امتي مونږ مې ولکه و مې هم ماډر اولو دی بغیر دې نو دا قران کریم اسلوب دار چې شکر زه دې چې د خوراک زه بګي برابرۍ د سي بد ذوقي د شریعت کې د نبی صلی الله علیه وسلم مجلس نو مړه مجلس په نبی صلی الله علیه وسلم مجلس تاسو ته پته شته یو صحابي وی زراله مګا نه نبی علیہ السلام ناشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام د کمیس کې شاته ربتم یو دغه ودا غاړه وا ویل زرا له مریشا د غاړه کې مو کلاس ورکو او به مهره نبی ورته غوتی والي نبی علیہ السلام ناسو اوس په چرته کې مولا له سړی ما شو مرشي دي شو لمن له بوله لا سوري والي دی نبی علیہ السلام ناسته په مهره نه بوت شاته د غوتی وې او ناسته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ملګری و کنه دا به دې ښکارو کو چې دا نبی مې و بازار ته لاله کې و چې د املوک راشي دا ټنګوان ناشي دي نه وسته شي راشي کنه یو دا به واغسته نبی علیہ السلام له بیراوړو کې به خو نبی علیہ السلام به مو خړه سو هوو مو خړه بچ کله به پیسو د ورول و خړه یو نبی علیہ السلام دی ول الله رسول پیسې ورکول غوړې خو سړی پیسې غوړې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به پیسې ورکړي یو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری و نبی علیہ السلام دا زو باندې د موږ د خار یو نو به چې راتلو دې باندې نو چرته چې یا به چرته څه غزان نه غیستو یا چرته چې دند اثر غیستې بیراوړه نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام چې بولی ګونو بیا به هغه ته پارسا خدغه جمع کړه یو ځل په بازار کې ناشته څه خرڅې کنه تور دې درنګ نه نبی علیہ السلام نشانه راغستری ولا پټې کړې هغه چې سی اول زور کو خو بیا پیو شو لاس ولا زو ولا خوشبو نه زو ولا ولا کنه جو بیا بس اولی سول ول د نبی علیہ السلام پسینه پسې نبی علیہ السلام الله برانه سوق واخلي او الله رسول زو خو تور یم ما سوق اخلي زو خو هغه نبی علیہ السلام عند الله تدیر عظیمه وي ډیر عظیمه صحابه مو مجلس کې نازو سبلق سبلق څنګه نه بیا بخت پورته بس لړو خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به تبسم کاو خندل به بس بیا د اخرت تذکیره شروع شوه یو صحابی یو شاگرد صحابی ته وای وای د نبی علیہ السلام باندې کتاب شته خندل او الله مون به خندل خو زمون په جوړون ګور ایمان د غره مګي وو سمون یو چې یو ځل یو صحابی دی د ایمان نه دی راوړی مخ کینا خیزرنګ نه خسته دی زنانو په منځ کې ناس ته پړې کړی زنانو ته وای زمانه وخت تختې دلې ده د پړې را سو غړې چې په وخت پسې پاسمه نبی علیہ السلام په دې خاطر شو سه وته څو ورځې بعد سړی مسلمان شو چې مسلمان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته اشاره کوي چې ما په علی بعیرو کې شارد اتختیدلې او خدي څنګه وای نبی علیہ السلام ته چې قید هل اسلام د الله رسول او اسلام وترو او په ځم مسلمان شو خبرې بند شو دا د نبی علیہ السلام مجلس ها دسی چې پیکم مجلس او دسی سیواله تقریر نه بل سکار نه دسی مجلسونه نبی علیہ السلام نه دي کړي نو صحابه کړي دي مسلمانې ولا سي دي خدا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا روح چاته بیانول پکار دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دي سیمو او بهترین استادو چې چا قرآن کار کوو سمدستی به پویا کوو غره قرآنی به چا نه دي پری هي نو دا دي مجلس په دا بدی سي باغونه چې سي بکمر نه ته وکی ګرځي دغه به میوي وکواعب اترابا او کواعب بکی کواعب جمع د کاعبۃ د بالغ جینه ته وای او اترابا معنی امزولی ان انشأناهن انشان وجعلناهن افکارا عربا اترابا ایا سړی ویل مولوی صاحب نه تاسو کوم چې مولوی صاحب دې جنت کې بیا بیا نیو چې ډیر شي په اوی چې د دنیا د خزر سړی ویل چې ایمان تیر کې خپل د بدل د بیا نو سردار ویل چې موږ دې غم نه مخلاص الته بیا نه غمونه ورته ټینشنونه نه ښه الته بیا بالکل چې غم نه نو کچا سب په دنیا کې سب چې غوټي غوټي ژوند تیر کړل نو خیر دې چې ایمان تیر کې الته بیا دې خو خوشاله ښه خپه بنئ او بیا وګی سي وکاسن دی هاقه او بدیګو بکاسي دکی دی هاقه
کمانا د ډکو سره شي ډکی نو بیا د کاسن د پاره دا تاکید دی ځکه چې کاس ویلې کیږي ډکی پیالې ته نو کاس خو ځم ډکی پیالې ته وای نو دا دیحاق ان بیا د تفسیر شي یا دیحاق به معنا د نچوړ شوی سره دی نچوړ شوی نو د دیحاق نو کاسن نه مراد بیا شراب شي نو معنا دا چې وکاسن دیحاق شراب نچوړ کړ شوی صفا مزیدار خیستا او سچل بی لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا پر شراب بسی ذکر کر چھ لغو بو کہ نہیں دروغ بو کہ نہیں پر شراب بسی ذکر کر چھ نو بو کہ لغو او نو بو کہ دروغ دی گدی طرف دے اشارہ دا کر چھ دار دی جنت جی دنیا دا مردارے بشان دینے دے دار دنیا رس خاول بشان نہ دی جدا وس کے او بیا چھ کم دے کل سڑے گڈی گی او کل کنزلی گئی او کل سوئی بے سو جان نہیں خبر دسی بنے شراب بے عقل نہ خراب ہوئی شراب بے بالکل چسکین خون بور کئی لیکن عقل بے بخبل زیبانی پر جنت کی بل بے فائدے خبر ہوتا ہوئی اے تو گناہ خبر ہوتا نہ ہوئی بے فائدے چی دی سے خبر ہے چیز آگے کی سب فائدہ نیچتے تو بے فائدے خبر نہ پیچھے نہیں دا جدا سڑائی نہ سیکھنا پر فیس بک کی دا چل گئی دا اور بھی ادا چل گئی او صحیح پکی دا دیروجو پر فیس بک کی صحیح دا مالٹو دا پوسٹر کو ڈیرے ہوتا والے آڑی آگے تصویر اس طلائی یہ چر دا بوخو خوڑلی دا بوخو اڑو کی پراتے یہ داگی دا تصویر اس طلائی باقی نے علاوہ زمان دیر خلق ہوتا ہے اسا بوری سا تحقیق کرلا ہے اچھا پیس بک کلدہ لے جو ماتے ہوا ہے سہر شیو ماخام شیو بدیش کی دقا گوتی ہوئی کتا زی و پرتا زی کتا زی و پرتا زی او مجلسون خوانے او مجلس خون خراب شو خود دا لغو پیعل لے دا لغو کار دے خود دلتا لغو وے لے کی اگر دا چی خوش خبری بنائی نامناسب خبری بنائی بے فائدے خبری بنائی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام تے صحابی دا اللہ رسول ما تا نصیحت وگا نبی علیہ السلام تا فرمیل املک علیک لسانک جب رزان سر ٹک گا و الزم بیتا کور کے پزول بار مگر جا وب کیا لا خطیعت کو بخبل خطا مانی جاڑا او چی جاڑا لینے شے کنا جس سید اندازہ جوڑا کہ چی اللہ تعالیٰ سنے والی چی اللہ ما او بخے او غلطی رانا شو دے چی انداز دے جاڑا جوڑ شی انداز دے جاڑا جوڑ شی او پا دے شو دا چی غم کی تلخی اگر رہے باقی امان لیں گے پزول فیتے دا وجی دا شراب صفت نہ کہ دا سی دا دنیا ہے دا اخرت دا دنیا ہے دا اخرت ہے دا دا شراب ہے دا فضل کار دا دنیا دا او زبان در دہانی خرید بندی چیز کلی دی درے گنج صاحب ہنر جو در بس تباشت چی دانت کسے کہ جو ہر پیروش استیا پیلور چکلا دا جب دو خیار سڑی چی دا بدی اس منتسیر نشتے زگ وجہ دار چی دا خزانے کنجی دا خیار سڑی سو سر دا او تر سو پوری چکل کو خبری نہیں شروع کرنی پتہ نہیں لگی جی دا مشکنی خرسائی او کہتے سر زر خرسائی کی زابن دروغم نہیں نو مجلس چی دیسی جی کہنا تھا پا مجلس کی کینے او مجلس کی خبری وکی او را پاسے او ستا پس ربانی سقالت راگے او دماغو دی بوج راگے نو پیو شیشی دا می دا گناہ مجلس وکو نمی دا گناہ مجلس وکو او چکل دیسی نہیں کہنا او دا مجلس دیسی دا چی بدی که دا خیر خبری شوی نو بیا خوش آلے گا بدی بانی چی بس دا مجلس میں دا خوش آلائی دے آغا و شام ہوئی تو گینے آبلے اور پھر پوچھا کون تا باعی سے آغا سپر شام کے بعد اس بزول کارون نے بیا چی سرائی خبری خوش پیدا نور کئی بیا وی جزا من ربی کا عطوان دا ورک لسا دا رب دا ربنا دا حساب دیر زیادتا ہے حساب دیر زیادتا قطع دوئی یا حساب مانا دا حسنات دنے کو برابر لا یملکون منہو جزاء من ربك عطاء رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا دا دیو طاقت بنے کی گجدا اللہ سر خبری وکی گوری یا دا دیو مراد عامی خبری دی یا مراد دا سپارش خبری دی دا قرآن کریم پیسلہ دا دا تکلم نفس الا بإذنه فمنهم شقی وسعید من ذا الذي يشبع عنده الا بإذنه دا اللہ سر چھو خبری کئی دا خبری با اجازت بانی کئی بی اجازت خبری نشی کولے ایچ اللہ اختیار نشتے چھتا اللہ سا خبری بی اجازت وکی یوم یقوم الروح والملائکت صفا دا یوم یا ضرب دے لا یملکون دا پارا دے او یا دا ضرب دے لا یتکلمون دا پارا دا روح پا بارا کی دیر اقوال لکھو صحیح دارا جی مراد دین جبریل علیہ السلام دے صفا لا یتکلمون الا من ازین له الرحمن دیو با خبری نکے مگر حق سڑے ازین له الرحمنو چی دتا اللہ اجازت ور کردی وقال صوابا او دتا مخین خبری سمی کردی دتا توحید خبری کردی با دنیا کی بس اقا سڑے با خبری کئی موحدین با خبری کئی مشرک سڑے با خبری نکے دا مشرک تب اجازت نئی ذالک اليوم الحق دغا ورز چی دنو دا حق دا دغا ورز حق دا
او دا حق را سنگ دا پا من شاعت تخذ الى ربه معابا معاب ویلے کی گئے زید واپس کے دو چی عقیدے صحیوی او عملے صحیوی خود انسان دا مشیط سر سر چی انسان ارادے خود اللہ ارادے جو سر ملگری شی چی ان هذه تذکرہ فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا هو ما تشاؤون الا يشاء الله دا انسان دا ارادی سر سر چی دا اللہ ارادہ ملگری شی نو بس کار بوشی ان انذرناکم عذابا قریبا اللہ فرمائے عزت تاسو دا عذاب نه یرو مکم چی نزدی دے کم چی را روان دے غن نزدی او کم چی تیر شنو غلری شی نو کدا قیامت ډیر لری مونده ولیکن نزدې ده په دې معنا سره چې دا بخامه خا راځي نو چې کوم یې راځي نو دا غي د نزدې وای عمره دراز مان کې لایې ته 4 دن دو ارزو مې کټ گئے دو انتظار مې به وګود عمر دنو ختم شو نو نوح علیہ الصلوۃ والسلام باره کې یو تفسیر نقل کړی امام قرطبی چې نوح علیہ السلام نه چاته پوس وکړو چې تا دا عمر دې تیر کو نو تا سخ انداز در څنګه عمر دې سم وی هغه چې دې سي دې کنه چې کور یې دوه دروازې او چې بده یو دروازه رانه وځي او لګه دمو کې بده بل مانیسته وځي دې دومره عمر مې تیر کو او خام خبر ازی تاسو خبر مانی ولا سي دا زمون د خلک نه دي چې دا وای مړه اے وای هغه دغه وای وای هم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت لیکن او دل کو خوش رکھنے کے غالب بھی خیالت چاہے وہی دی سیدھا چی مونگ تا پتر جی سمجھتے ہیں کہ نا بلے خود نہیں مطلب اگو پی شراب بے اس کے جی بے سویل نو اگو مونگ تا پتر کوئی زرد بے خوش آلو جی گنی بے برا بسو بے برا سی صاحب کوئی دسی نہیں دی بلکہ دا یہ حقیقت تے یو مین ذر المرء ما قدمت یداو انسان بچی کم دنو چا پیر چی گور انو عمل بے ولاری ہر قسم عملو نیچی حاضر او بیا بسوی ویقول الكافر علیتنی کنت ترابا او کافر بو چی کاش زخاوری وی دا دو صورت دی دا دی یو دا چی دا ترابن دا مانا دا چی زارو پیدا شوی نوی دنیا کی بس خاورا خاورا ویستا پروت ویست مکا و زارو پیدا شوی نوی انسان دارا جوڑ شوی نوی او دویم دا چی نا مطلب داره چی کرا پاسی دلی وی خوچی است وست خاوری شوی وی او دا وینا بدی علا که ابن کسیر نخل کلی دی چی کلا پا قیامت کی دا زناور اللہ را پاسی دا کرور و دا کونڈی او دا کلمر زناوری چی پچاس زولب کرد دا زناور بدیو بلن اخبر بدل والی چی کلا بدل والی نبیا با تا اللہ حکم که چی خاوری شوی اندیو با خاوری شوی پا دق وقت بدیو وی چی اللہ تنی کن تو رابا کاش جزا خاوری شوی ابن کسیر دیسی نقل کری امام قرطبی وی وی دا پا آقا وقت دی چی کلا جنتیانو تا جنت حکم وشتا جنت تزی او جهنمیانو تا ویلش جهنم تزی اللہ دیم دی جهنم نو سالی پا دق وقت بدا کپیر ارمانو کی چی کاش مونگ چی کم دینو خاوری شوی وی جنت تی ننت لیا خوچی خاوری شوی وی خوچی دی عذاب نا خلاص وی این یوم الفصلی بیشک ورز دا پیسلی کان میقاتا دادا پا علم دا اللہ کی دا وقت مقرر یوم یون پا خوب سوری پا کم وقتی چی شپیلی او پک ہوا لیشی پا شپیلی کی بتا تو نا پواجہ رازی بتا سو ڈلی ڈلی و پتی حدیث سما او بیر تبشی اسمان پا کانت ابو ابنی بدا دروازی دروازی و سویرت الجبال و روان بکلا شی غرون پا کان سرابا نو ای بدا سراب پڑک دا شگی چاز رڈی دا شگ اخکاری ای ابو دا اخکاری ان جہنم کانت مرساد او جہنم دے مورچا لیتو آغینا دا سرکشانو دا پارا معابن زید ورطلو دے لابیسین فیہا احقابا دیو بابا کی پراتی ہمیشہ نامعلوم مدت مقدار چاہتا ندے معلوم لا ایزو قون فیہا نب سکی پا دی کی بردن یخنی ولا شرابن او ندس کلو سیزو سم مشروب بہتا نمیلاوی گی الا حمیمن مگر خوٹکے دریو با وغساقنوینی زبی جزاء الوفاق بدل دا پورا انہم بشک دیو جو لا یرجون حسابا دیو عقیدن او دا حساب کتاب وکذبو او دیو درو گنل بی آیاتین آیتون زمون کذابا پا درو گنل سرا وکل شئین ہر شیز احسوینا ہورا گر کڑا دے مونگا کتابا پا لکلو کی پا زوقو نوسکی پا لن ندیدکم الا عذابا مونگ بنا زیادو تاثل رمگر عذاب ان للمتقین مفازا بشک دا متقین دا بار زیادہ کامیابی دے حدائق باغون دی و اعنابا او انگور دی دا سی بطوری نمونه پا کیو قسم ذکر شو انگرو تا وی وکواعبا اثرابا زوانی جینکا یمزولی وکا اسن دیحاقا و کاسی اڑکی لا اسمعون فیها لغوا ولا کذابا نباوری پا دیگی بے فیدے خبری و ندرو جزا امن رب کا بدل دستا در رب دتر ابن آتوان ورکلا دا حسابا دیرا رب سماوات والارد رب دا اسمانون دزمگی دے وما بینهما او سیچی بندی منز کی دی الرحمنی دا رحمان دے دا رحمان دا اغ رب سماوات
نه لري دوی خطابند خبر د الله سره یو مې قوم روح پک مرچ ورته جبريل عليه السلام او ملائکه تو پرشته سبن سب سب لا يتكلمون خبر بنه ک الا من مگر اعزره ذن له الرحمن چې اجازه تو تکړه رحمان ذات وقال ثواب د مخ کې حق خبري کړي ذالک يوم الحق دا ورځ حق دا فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا شو غوړې نو دې نه خپل رب تر ته زیاده واپس ای ان انذرناکم عذابا قريبا بشکم متاسو یو د عذاب نږدې نه یوم ينظر المرء بكم رچو بغوری انسان ما هغه صدقدمت یداه جمعخ کی لګلی د لاسونو د دیو ویقول الكافر او وی کافر یا لیتنی افسوس ده فما بانی كنت ترابکاش که ز شوه و خوری ز خوری شوه و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و صحبه اجمعین اللهم احسن عاقبتنا بالامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره دا ان شاء الله ما سخته منظر بعد طالب المان